زي اتلسكلان او نمي يا جمال مزه، بس يو نازوان دواس الناس وبس غيس كل من لي مراك من مسو ما مرتروسك وبس غيس كل بس زي مرت الناس ومش سي مرت ما مزو شاطه وسك بي مولوي سبا مولوي تاع شيرا ولا كنجويسكو بس بي مي مرت روسك وبي خبل بي راكاول پاد شو علم بګی د عمل مون شروع کو او تلم او راتلم انا بس سبا بس کتابونه ارته مولا ور دا ول به مختب پر اوس ول دا نشم کوله ول به دل تراوم بستر دو زل بستر تیر کو دا می دریم زل او بس مون بچو ول ول به هم شروع کو کورانا کې مې نسوارم څوک نه چې بس همدا زه په کې لس رونه یو بس لسمې زه داسې منه نخن واړه نسوارم نه چې ولې نو پښیمانه یو که نه چې دا ولې مونږ داسې شو.